وعلیکم السلام. خیر جی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. نظام الدین صحت سنگ ہے؟ خیر خیر الحمد للہ. ماں بیگا سر رابطہ کرے وہ جاغا سے مال در سے چلتا کم یو جی کے مر گئے نا ہم اسوں دے ذرا کیسے ہم سویٹ والا جو ہے سر سو کم دے وہ سے مر گئے کی نماز دیو جڑا بیتا کو ماں کے صدا صدا گر زندہ سارے رہ کے لے سر بول دے مال پہلے سر رابطہ کم دے وہ زمانہ تے مر گئے کی اسوں ہاں نزی کلرے بس تے مر گئے کی ولائی کانڈو کی مو ضرور زما ولائی کانڈو ہاں یہ خزانے تے رقم لا رہو دی نا ہاں اور اپم چری کا خیال کرے دا ونی جی پم دا خزانے سا پم دے کدا دی پم دا مین روڈ والا پم پو جی ٹی روڈ والا ہاں تک ولائی میں بولیس ولائی زرا شاب والا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام چھ دے خان جی زادی جمعات کیم جمعات کی جی دا پورا والا دے مین روڈ بانی دے دا ہٹ روڈ سے مردان تے کدی منڈر روڈ بانی بالکل جی بڑے ہٹ روڈ بانی بڑے مردان طرف تے جا سو سری زوزو دے دکھ رہے ہیں دا فرے استاد زے تو رقم دے دی شنگ دا من دی من دی خود دے اسی نمبر بیگم دے خانان نرا وقت زم کلی وانا دے برسے لگے زوی جے رسیم تل ودل مسے بعد بے تصور پیدا کرے او جواب ما نمبر دا غون نرا ہاں ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم استاد سر استاد سر مرگر نظام الدین مرگرو ز دیر لور کی موجود دی ما دارون بھائی گان نصر پر ابھی تک شولا دیر سر پرون مر ابھی تک مو تیار بڑخیل ترا چھ ویڈیو در لوک ما خوزو بیگا دل تک پے ایمرجنسی کی راغلے ما او خو اللہ پاک رحم کر دی سر ابھی تو شول مو تے چہرہ ددی خزانے ددی مین جی ٹی روڈ دے پی ایس او پیٹرول پمپ سرا ولالے ما او مہربانیو کی دل تک راشے خو دی راغ لے سمس تل شویرا زما زو بس است دو کور نست تل دے خر ٹک ٹاک دے نو مینٹل دے نے دماغی لا خراب دی نو سادہ دے خو چالا کا دے خ تکڑا دے ہاں بس سب پرابلم پتہ نہیں کہ بس سوانے خپ شوی دے است دو کور نست تل دے سونو مارے دے یار عمر خو بی شل کال ہوئی شل کال دار یا 20 کال نم تے سارے زما لگا جا واجدو واجدو ہاں ہاں اسو نو خوش تلے دی یرا روزے نہ رست تلے دی روزے نہ لس روز رست تلے ال تراغل زمنگ زیتا زمنگ زیتا راغل ال تب دی زنه چراوت ال تراغ زمنگ زیتا ال تے دو دریش پہ اوگلو مون تے دا پتہ نہ وجدا کنے دو کورنر تخت دی خپا شوی او ا دی مل جزا چرتا بو تلے بس دا غزین چکل وت پتہ ولگی چوس ر بنی دل تم خلق خبری گی بس دا غزین استو وتو دا غزین جو وتا ق جو تلے دی اگین رستو بے پایو پارک کی دو اڑ اختر پورس بانی چالی دلے دی واجد بھائی کا زما دا ویڈیو گورے وینے او چاہے تو ضرور سورا اور دیکھ پل پلار دا پریاد دی وارے دو نو برائی کرم کور تراشا کا کور ناراضی نو برائی کرم مینت تکو ظاہر تکو بچیا چہرہ تخپل کور تک کالو کا رقم نمبر چری دار دے بابا جان نمبر دے رقم تصویر چتا سین دار واجد تصویر دے برائی کرم کدا واجد تا چا سرم پ دیر کی وی اچا پخوا کی وی اچا سر روزگار کئ نو برائی کرم مہربانی کر دے بابا جان سر رابطو کہ ډیر زیات چکم دے خپ شوی دی ہڑے ستڑے شوی دی او اللہ دے مور خپل رچان حپنه کی رخیر سلام دا اغه جان پتہ لگی چرے چان اولاد بے درک شي کور ترانشی بیا خاص کر په مور ډیر زیات تکلیف نو واجد بچیا د خپل مور د خاطر چې کوم د خپل کور تراشا مهرباني وکړه الله دې خوشاله باد در چې سونه مور شي بچونګي خپل خپل کور تراشه خپل خپل مور خپل راضی کړي مهرباني وکړه خپل کور تراشه مهرباني وکړه واجد خان خپل کور تراشه الله دې خوشاله کا په پردي سارا باندې د یو د بل سر په سیدو باندې پنا سپاسته باندې سره کې خپل چر چا پر چل خپل انګن تراشه مور خپل در پس خپري ماما ګان در پس خپري ټول خلک در پس پلار ځان دي او شکر الحمدلله چې الله پاک دا خدمت زمانه پدې ځکه کې واغستو چې دا خلک بدخیل ته نه کړي دا مالا دې خبشوي بابا جان لا دې کړه من بابا جان نور کې رسل سره د خپل ماما جی پدې الله سپارم د خپل ځان خیر زده سوچ چم په چرچا پېچل کې د خپل ځان خیر نه ستلې راځي چې موږ تاسو ټول په جمع خیر زده السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مهرباني کوي مرګرو دا ویډیو ډېر ډېر شیر کړئ چې دا دې واجب بچونګي ته ورسې.